او احترامات میں اومنئی فضل شمالی والیم او تاسو ته په خپل یوټیوب کې خرغ لاست وایم نن یو ځل بیا اسلامی داستان د جناب حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم او د عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ په شان کې تاسو سره شریکوم یو ځل د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دربار ته یو کس راغی او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نه د شاتو غوښتنه وکړه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته وویل چې تاسو لاړ شئ عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ باس تاسو غوښتنه د شاتو پوره کړی هغه همدغسې عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ ته ورغی او د شاتو غوښتنه یې ترې وکړه عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ خپل غلام ته وویل چې لاړ شه قافله کې اویا اوښان دي او د یو اوښ نه یو ډبی شات دغه کس ته ورکړه هغه غلام وویل که چیرې د قافلې د یو بار نه یو دانه ډبی کم شي نو کیدای شي هغه بار خراب کړی شي د اوښ سره نو عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ وویل که چیرې د یو بوتل شاتو په واسطه هغه بار خرابیږي نو د هغه اوښ سره هغه شاتو سره دغه هغه کس ته ورکړه ځکه چې هغه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام رالیږلی نو هغه غلام بیا عرض وکړو چې زما مالکه که چیرې زه دغه اوښ دغه کس ته ورکړم نو د دې اوښ سره دا ټوله قافله تاویږي ځکه چې دغه یوازینی اوښ ده چې د اویو اوښانو قافله دې پسې روانه اوسیږي نو دا څنګه وکړم نو حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ په ډېرې جلدی سره ورته وویل چې مکمله قافله ورکړه زما ځان سر او مال دې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نه قربان اوسیږي تاسو وګورئ چې حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ څومره مینه مالی او جانی د حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم سره و نو هغه غلام په ډېرې تادۍ په ډېرې جلدۍ سره هغه اویا وخان سره د شاتو هغه کس ته حواله کړه عثمان رضی الله تعالی عنہ ترې پوښتنه وکړه چې تاسو دغه مال او دغه شات ولې دې کس ته دومره زر په تادۍ کې ورکړه هغه کس وویل چې زه ویرېدم چې هسې نه تاسو ووایئ چې ته هم ورسره لاړ شه نو عثمان رضی الله تعالی عنہ ورته وویل چې دا خو د خوشبختۍ برخه ده باید تاسو خوشحاله شوي وای ځکه چې ما تاسو آزادولی په دې خبره خو لیکن هغه غلام ورته یو عجیبه خبره وکړه هغه ورته وویل چې ای زما مالکه ای زما باداره تاسو دا خبره بالکل صحیح ده خو لیکن تاسو دپاره غلامان زما په شانته ډېر خو لیکن ما دپاره ستاسو په شانته سخی او بهترینه مالک هیڅکله نه پیدا کی دا د حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم او د جناب حضرت عثمان رضی الله تعالی عنہ په شان کې یو عجیبه داستان امید درم چې پوه شوي اوسیږئ د نورو ښایستو اسلامي انګلش ویډیوګانو دپاره زموږ د یوټیوب چینل فضل شمالی وال سبسکرایب او د ټلای بټن دباو کړئ مننه کوم تر بلې ویډیو الله حافظ